څلور وشتګرن محمد یوسف د بلوچستان په لور لای کې مشت افغان کډوال دی په خبرې له نورو سره د کار کولو محدودیتونه یې خوښ نو ځکه یې په انلاین بڼه د آزاد کار اراده وکړه هغه خوشاله دی چې په لنډ وخت کې یو تکړه ډیجیټل پروډوسر جوړ شوی او له دې لارې پرته له کوم محدودیت ځان ته معاش ګټي دا فیلد ما ځکه انتخاب کوي ځکه نور فیلډونه سیدي په هغو کې باتمن ته یا انویسټمنټ کوي او یا ډېر زیات وخت یې غوښتئ ځکه ما د وظیفې تر څنګ دا فیلډ انتخاب کوي دې وخت هم کم غوښتئ او بل دې کې ازادي ډېر زیاته ده بلکل یو انسان فري څومره ازادي چې په دې فیلډ کې د هغه نورو فیلډونو کې نشته او بل دې کې هېڅ انویسټمنټ نشته یعنې هېڅ پانګونې ته ضرورت نشته چې ته پیسې پکې مصرف کړې یوسف وایي داسې کار یې خوښ کړی چې له خپلو زده کړو نور خلک هم برخمن کوي او په بدل کې له یوټیوب څخه پیسې ترلاسه کوي کنټینټ کریټر دا د سپیل د مثال یو انسان کم علم سي دی لري کم تجربې سي دی لري هغه تر نورو پورې رسېد لیکلي شکل باندې یعنی رایټ یعنی د لیکلي د متن په شکل باندې یا هم د ویډیو په شکل باندې دی تر نورو خلکو رسېږي هغه هم د دې څخه ګټه وکي یعنی استفاده ځینې وخت کایو پلو محمد یوسف ل خپل کار مطمئن شکاری بل پلو په افغانستان کې د ځوانانو بیکاری ته اندیشمند دی په خبره یې که څه هم انټرنیټ ځوانانو ته د نړۍ په ګوټ ګوټ کې د کار کولو فرصتونه برابر کړي خو په افغانستان کې د انټرنیټ لوړې بیې او روان سیاسي وضعیت له کبله یې ځوانان له دغو نړیوالو فرصتونو بې برخې کړي دي په انلاین دنیا څخه افغانان چې دي هغه لرې پاتې دي د هغه دلیل دا ده یو خو هلته چې د انټرنیټ ډېر زیات قیمته ده دوهم دلیل یې دا ده که چېرته کوم څوک وغواړي هم چې انلاین دنیا کې کار وکړي یعنې انلاین کارونه ترسره کړي د افغانستان چې کوم بانکونه دي هغوی ته نړیوال اعتبار نه ورکوي مثال یې څوک غواړي چې کار وکړي هغوی دوی ته پیسې نشي رالېږلی یا مثال فرض مثال یوټیوب ده یوټیوب یو ژوندی مثال دی پیسې افغانستان کې یوټیوب مونیټایزیشن بند ده یعنې کار نه کوي داسې ډېر زیات مشکلات چې افغانان د هغه سره مخامخ دي او دوی نشي کولی چې انلاین دنیا کې کار وکړي دغه څخه ګټه ترلاسه کړي یوسف او دده په څیر ځوانانو کولی سول چې افغانستان کې د ډیجیټل ویډیوګانو په برابرولو سره نه یوازې ځان ته اقتصادي فرصتونه برابر کړي بلکې نورو ځوانانو ته هم د اقتصادي پرمختګ لارې پرانستلې وي خو دا مهال له نړیوالو بانکونو سره د افغان بانکونو په تړون کې ستونزو او افغانستان کې د یوټیوب په مونیټایزیشن بندیز له کبله هنرمندان ځوانان له دغه ډول فرصتونو لیرې پاتې دي سالمین خپلواک امریکا جغ لورلای